دا مجلس دا د قرآن مجلس تا دا ډېر د عزت او د برکت نه ډک مجلس تا داسې مجالس ډېر کم ملوي یو ټیم داسې و چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په دار ارقم شي قرآن شوی خلق تا صحابه ته په دار ارقم شي قرآن شوی یو ټیم هغه چې په صفه مقام باندې اصحاب صفه محمد رسول الله قرآن او حدیث شل امو عزت منه نن الحمدلله دیغه اشاعت و دیغه خدمات برکت دادی چنن په هر کلی شه په هر وطن شه په هر محله شه الحمدلله د بنین او د بنات مدرسې دي و دغه ټولې تعلق دارالعلوم دیوبند سره ده دارالعلوم دیوبند د ټوله دنیا د دغه تعلق د مسجد نبوي سره ده صلی الله علیه وسلم امو عزت منه نبی علیہ السلام مبارک د اصحاب صفه داسې تربیت وکړو چې ابوبکر نه صدیق جوړ شو عمر نه عمر فاروق جوړ شو عثمان نه ذوالنورین جوړ شو علی نه حیدر کرار رضی الله تعالی عنہ جوړ شو امو عزت منه دا د تش خدمت تا دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دیغ نظر برکت تا دیغ توجہ برکت تا دیغ قرآن برکت تا چکیم قرآن کریم اشاعت انن موت ترور رسل امو عزت منے حضرات صحابہ کرام نبی علیہ السلام فرمائی اصحابی کالنجوم فبأیہم اقتدیتم اہتدیتم صحابہ دے موت شان دستری دی مطرف تا متوجہ شد شکیم صحابی پر چا اقتدا اکڑا منزل مقصود تا ورسیدی امو عزت منے پیغ صحابہ وشے یو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اغا عمر چھ اول من اسلم علانیتا فہو عمر اول اغا سرائی چالانیہ طور بندی اسلام تا داخل شو علی الاعلان اول چیز مسلمانیو عتبہ و شیبات اول ابو جہل تا اول من اسلم علانیتا فهو عمر اول من عزن علانیتا فهو عمر ومسجد حرم شے مسجد حرم شے چاول اذان کے داد عمر برکتو اول من اذن فی دار الکعبۃ فهو عمر امو عزت منے چکل پا دار ارکم شو حضور علیہ السلام مبارک قرآن صحاباوی تشئی نو پہ اختیم مندے کلا عمر اسلام تا داخل شو محمد رسول اللہ تویی یا حبیب اللہ تب کیر شویلن مینس کوئے کیر شویلن قرآن شہے ویچ مشرکین مکہ موتا تکلیف روکئی مشرکین مکہ موتا عذیت روکئی مشرکین مکہ مو پرشدئینا حرمتا ویچ دا سے نشی کے دئی نن اغا عمر چھتو دعا ہوشتی ہوا اغا عمر چھتو محمد رسول اللہ تو اللہ تولیوی اللہم عز الاسلام بے احد العمرین اغا عمر نن اسلام تداخل اللہ محمد رسول اللہ ننوے آزان پا حرم شکے جی ننوے پا بیت اللہ مندے آزان کے جی وہ پا گنج دار آواز سروے کے جی نو اغا عمر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گتا مبارک نسی وہ حرم شریف تیویئی امو عزت منے وہ تویئی چنن آغا سڑائی زگورو چھ دینن مو مقبلے تا عمر مقبلے تا روزی دا تو مثال دستیری دی ایک آسمان پر ہی نہیں موقوف ایک آسمان پر ہی نہیں موقوف اس زمین پر بھی چند تارے ہیں نعمو عزت منے یہ فیضان کرم بخشا گیا ہے اہل مکتب کو یہ فیضان کرم بخشا گیا ہے اہل مکتب کو کہ سنگریزوں سے کر لیتے ہیں یہ لال و گوہر پیدا نو دا لال و گوہر یہ تکشنولی دی
امو عزت منے دغ الف لام میم نونسا الحمد نونسا دی والناس پر قرآن یودا امو عزت منے دمرا عظیم کلام یہ پخپل سینا شیشدا چدا کلام اللہ دا فضل کلام اللہ علی سائر الکلام کفضل اللہ علی خلقی او کما قال امو عزت منے دمرا معزز کلام یہ پخپل سینے شیشدا نو لہذا دا دیر عزت من کسون دی واللہ پاک عزت ورک دی عزت تاج اللہ پاک ورپسارک دا دے سشی برکتا دا دے دغ در و دیوار پا برکت دا دے دغ اساتذاوی پا برکت چے دغ شپا و ریزو ترائی واکڑا و دغ بچوں نے تے قرآن و ریوت کو مشتو سے اس حق جڑے بھی کا نہ جڑے بھی چے دغ شکریہ ادا کی گلانو حافظانو دستار مبارک شام مبارک شام یا خلق لو یا خوشحال دا